د نن شپې تازه خبرونه له نسرین شیرزاد بشیر سره. د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون لخوا د احتمالي کاندیدانو د شکایتونو د څیړنو د پایلو اعلامول. له خلکو څخه د زورواکانو لخوا په زور د رایې د کارتونو د اخیستو په باب د ټاکنو د خپلواک کمیسیون او د فیفا د بنسټ اندېښنه. او په لبنان کې د ایران پر سفارت د غبرګو چاودنو له امله څه د پاسه شلو کسانو وژل کېدل. د لوی او مهربانه خدای په نامه د آریانا تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلام. نن سه شنبه د رمضان مریض کال د لړم 28مه چې د 2013 کال د نومبر له 19 نیټې سره سمون خوري. داسې څو کال ژوند په هیله پام کړی دي مهال بشپړو خبرونو ته. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون نن د راتلونکو ټاکنو د احتمالي کاندیدانو د شکایتونو د څیړنو پایلې اعلام کړې. د دې کمیسیون د پریکړې له مخې د ولسمشریزو ټاکنو یو کاندید او د ولایتي شوراګانو شپږ اویا کاندیدان چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون له لومړني لس څخه ویستلي وو وروستي نوملړ ته لاره موندلې ده. بلخوا د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د راتلونکو ولسمشریزو او ولایتي شوراګانو د ټاکنو د ځینو کاندیدانو اسناد او مدارک لوی څارنوالۍ ته سپارلي دي چې خلکو دغه کاندیدان په سترو جرمونو کې ښکېل بللې دي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي سبا به د راتلونکو ټاکنو وروستی نوملړ اعلان کړي. نور جزئیات په دغه ریپورت کې. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون له دوه ورځني ځنډ وروسته وکړای شو د راتلونکو ټاکنو د کاندیدانو د شکایتونو د څیړنو پایله د لړم په 28مه اعلام کړي. په دې څیړنو کې 116 مورده بدلون د کاندیدانو د لومړني لیست په پرتله راغلی دی. د ولس مشریزو ټاکنو په برخه کې موږ یو مورد بدلون ته ورسېدلو، یعنی پوره د وروسته د ډېرو زیاتو هغه تحقیقاتو څېړنو نه. او د ولایتي شوراګانو په برخه کې موږ 116 مورده تغییر لرو، چې بدلون لرو، چې په دې 116 کې شپږ اویا مورده بیرته لار موندلې ده، یعنی واجد د شرایطو ګڼل شول چې همدلته یې د تاسې په حضور کې مادي او معتبر اسناد وړاندې کړل او موږ نور هم په دې باندې تحقیقات وکړل. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون وایي د ولایتي شوراګانو 40 کاندیدان چې لومړني لیست ته لار موندلې به په تحصیلي اسنادو کې د درغلي له وجې له وروستي نوملړ وویستل شول. دې کمیسیون همدراز د ولسمشریزو او ولایتي شوراګانو د راتلونکو ټاکنو د ځینو کاندیدانو اسناد او مدارک لویې څارنوالۍ ته لیږلي چې د خلکو لخوا د ځمکو پر غصب، وژنو او اختطاف تورن شوي دي. هغه موارد چې د محکمې قطعي حکم په هغه اړه نه و، البته موږ په دې باره کې قانوني محدودیتونه لرو. د اساسي قانون د 15 مادې د حکم د پر رعایتولو سره موږ ونه شو کولی چې هغوی د لیست نه حذف کړو، هم د ولسمشریزو ټاکنو په اړه هم ولایتي شوراګانو په اړه. بنان دا مو هم د اساسي قانون د 114 مادې د حکم پر رعایتولو سره د افغانستان لوی څارنوالۍ ته راجع کړه. زموږ هیله دا ده چې د افغانستان لوی څارنوالۍ په دې برخه کې تحقیقات وکړي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون وایي که پر دې کسانو باندې د محاکمو لخوا وروستۍ پریکړې وشي او مجرم ثابت شي، دوی کولی شي د ټاکنو په هر پړاو کې دا کاندیدان له لیسته وباسي. بلخوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د چهارشنبې په ورځ به د راتلونکو ټاکنو د کاندیدانو وروستۍ نوملړ اعلام کړي. ما تایید میکنم که فیصله نامه های کمیسیون شکایت انتخاباتی و کمیسیون مستقل انتخابات امروز رسیده و فعلا بالای تطبیق و در سیستم ما کار میکنیم. فردا رسما طی کنفرانس مطبوعاتی لیست نهایی کاندیدای رئیس جمهور و شورای ولایتی اعلام میشه. بر اساس قوانین نافذ کشور بخصوص قانون انتخابات فیصله های کمیسیون شکایت انتخاباتی نهایی است و ما مطابق با او تمام فیصله هایشان را در سیستم عملی کنیم. د وروستي نوملړ اعلان به د هغو کسانو برخلیک روښانه کړي چې ځانونه یې راتلونکو ټاکنو کې کاندید کړي وو خو له لومړني لیست څخه وویستل شول. دغه کسان د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون کړنو ته سترګې پر لار وو.
در ټاکنو خپلوا کمیسیون وای د هواد په شمال او شمال ختیځ ولایتونو کې یو شمیر زور واکن لا خلکو څخه د رایو کارتونه اخلي. بل خو د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ فیفا وایي د ستونزه د ټول هواد په کچه شتون لري او که یې مخه ونه نیول شي د راتلونکو ټاکنو مشروعیت به تر پوښتنې لاندې راولي. دغه څرګندونو ته په غبرګون کې د کورنیو چارو وزارت وایي تر اوسه یې په دې باب راپورونه نه دي ترلاسه کړي او که پولیس او امنیتي مامورین له دا ډول مواردو سره مخامخ شي قانوني چلند کېږي. نورحال د اسلم حجاب په ریپورټ کې. په دې وروستیو کې د راتلونکو ټاکنو پر وړاندې ستره ننګونه خراب امنیتي حالت بلل کېږي، خو د ټاکنو خپلوان کمیسیون وایي د دې ملي پروسې پر وړاندې بله ستره ستونزه سیمه ییز زورواکان دي چې له خلکو څخه د رایو کارتونه اخلي او ورته ګواښ کوي چې د دوی پر ځای به پر دې کارتونو رایه ورکړي. د دې کمیسیون د یو مسؤول په وینا دا ستونزه تر ډیره په شرق او شمال شرق ولایتونو کې لیدل کېږي. نفوذ زورمندا قمندانای محلي د سطح مناطق است که اینا بیشتر تلاش میکنند که امی کارمندان انتخابات هم با جهات های منفی و رای منفی سوق بدن که یکی از نگران های بسیار جدی ما هست. خود افغانستان د آزاد و عادلانه ټاکنو بنسټ یا فیفا وایي د سیمه ایز زورواکانو لخوا له خلکو څخه په زور د رایو د کارتونو اخیستل نوې خبره نه ده او د هیواد په کچه له وړاندې پیل شوې. د دې بنسټ مسؤولین وایي که د دې ستونزې مخنیوی ونه شي د راتلونکو ټاکنو مشروعیت به تر پوښتنې لاندې راولي. متاسفانه دا یو تهدید دی د ټول ټاکنو په مقابل کې او په دې برخه کې د امنیتي ارګانونو وظیفه ده تر څو چې د دې زورواکانو مخه ونیسي او خلکو ته دا زمینه مساعده کړي چې هغوی وشي کولی په ازاده توګه په ټول ټاکنو کې برخه واخلي. رایه به په خپلواکه توګه ونه کارول شي. سیمه ییز قمندانان، سیمه ییز وسلوال، چمدې حکومت او نړیوالې ټولنې موږ ته واخن کړل، پیاوړي کړل. دا حتمي ده چې په ټاکنو سوری لري. خود کورنیو چارو وزارت وای پولیس او امنیتی مامورینو د دغه راز احسو د مخنیوي لپاره پوره چمتووالی نیولی. هرگاه هموطنای ما به این موضوع برمیخورند که کسی با فشار و جبر از اینا کارتایشون رو جمع‌آوری میکنه و یا اینا رو مجبور میسازه که به افراد مورد نظرشون رای بتن، هر شاجل در گام اول به کمیسیون محترم انتخابات راپور بتن و گزارش بتن و شکایت بکنن و به تعقیب از او از نیروهای امنیتی کمک بخواهن. افغانان د هر ورځې په تیریدو سره راتلونکو ټاکنو ته ورنږدې کیږي. کومې ټاکنې چې د افغانستان د سیاسي برخلیک د ټاکلو لپاره مهمې بلل شوي، خو روان امنیتي حالت او په ټاکنو کې احتمالي درغلۍ هغه مسائل دي چې سر له اوسه پرې د بېلابېلو لورو لخوا اندېښنې ښودل کیږي. کابل واشنگتن باید د امنیتی تړون په باب د اختلافاتو د لمنځولو لپاره د نرمۍ څخه کار واخلي. یو شمېر کارپوهان د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي چې دواړه خواوې له 8-30 ساعتونو څخه په کم وخت کې دغه اختلافات له منځه یوسي. مشورې د لویې جرګې چې د کابل واشنگتن ترمنځ امنیتی تړون په باب پکې خبرې اترې وشي په پام کې د پنجشنبې په ورځ په کابل کې جوړه شي. د مشورتي لوی جرګې جوړېدو ته یوه ورځ پاتې ده. راپورونه وایي ولسمشر حامد کرزي د افغانستان او امریکا ترمنځ د امنیتي اوکړه لیک په متن کې د امریکایانو لخوا د افغانانو د کورونو له پلټلو سره مخالفت ښودلی دی. سیاسي کارپوهان باوري دي چې د امنیتي هوکړه لیک په متن کې باید نه سیخ وسوځي او نه هم کباب. چیزی باید حکومت افغانستان گذشت کنه به چیز امریکایی ها بدون توافق یک طرفه این قرارداد جاده یک طرفه نیست. ما نباید فرصت از دست بدیم، فرصتی که به افغانستان آمده. در غیر از صورت شاید قضیه عراق بتونه بهترین پند بر مردم افغانستان باشه. امریکا بر دائم به افغانستان نامده، پایگاه های دائمی نمیخواه. فقط توافق نامه ده ساله‌ای هست که به اساس از او افغانستان میتونه کمک های اقتصادی نه تنها امریکا بلکه جامعه جهانی را دریافت کنه. خو داسې ایلې هم شته چې د امنیتي اوکړه لیک په باب د کابل واشنگتن ترمنځ اختلافونه ښایي تر جوړېدونکې مشورتي لویې جرګې حل شي. اختلافات که بسیار جزوی است، ما که اوجا شنیدیم جناب سپنتا صاحب گفتن که 99% تکمیل شده، 1% باقی مانده. درست قبل بود، امیدوار هستیم که او 1% که مانده او مشکل حل شده باشه که پس فردا بخیر لوی جرگه مشروطی مردم افغانستان که دایر میشه همه موارد حل شدگی به هر سه زبان ترجمه شدگی به دست اعضای لوی جرگه مشروطی افغانستان سپرده شد.
ولسمشری مانی دا د نظر اختلافات تاییدوي. د ولسمشری ریاست ویان ایمل فیضی آریانا ته په ټلیفوني خبرو کې وویل د دواړو لورو ترمنځ په دې باب خبرې په جدي توګه دوام لري. د خبرونو دوام. امنیتي ځواکونو د جوړیدونکو مشورې ته لوی جرګې د امنیت ساتنې لپاره د کابل په دروازو کې سلګونه موټر درولي دي. کوم کسان چې له نورو ځایونو څخه کابل ته راځي پر امنیتي ځواکونو نیوکې کوي او وایي د امنیتي ځواکونو لخوا ورسره ناسم چلند کېږي. خو د کورنیو چارو وزارت له پولیسو او امنیتي ځواکونو غواړي چې د مشورې ته لوی جرګې په ورځو کې له خلکو سره له احتیاطه ډک چلند وکړي. د کابل شمالي دروازه له امدی لارې پلازمینه له شمال او شمال ختیځو ولایتونو سره نښلول کیږي. دغلته مسافر د امنیتي ځواکونو له ډول ډول چلند سره مخ کیږي. دغه کسان د کابل دروازې ته تر رسیدو وروسته باید یو څه لار په پښو سره ووهي. پولیس ما را میگه که تا سر د شما حق نداره که موترتون از تلاشی ستیر کنه. ما از غربند آمدیم میخوایم بریم کابل. حالا اینجا آمدیم میگه که راه بنده. موتر اینجا استاد کردیم بریم موتر رفت دیگه از اونجا ببینیم دیگه موتر گیر به بازمون تو بریم. اما اینجا دو ساعت است ما منتظر هستیم. ما میالم در اونجا وظیفه سر وظیفه غیر حاضر شدیم. ده هم د پولیسو هغه سرتیری دی چې امنیتي مامورینو ورته اجازه نه ده ورکړې چې کابل ښار ته دننه شي. فعلا خودم پولیس هستم. در خود شهر کابل وظیفه دارم. از وطن کوچه ما را آوردن. ما یه با مشکل رو براستیم. دوی د امنیتي ځواکونو له ناسم چلند شکایت کوي. دغلته امنیتي مامورین ځینو ګاډو ته اجازه ورکوي چې کابل ته دننه شي. خو د ځینو موټرو مسافر بیا پلي ښار ته راځي. فقط محدودیت وضع شده روی وسایطی که غیر ضروری است که داخل شهر کابل شود، خاصتا وسایطی که باربری است و شاید ضرورت عاجل نباشه که به داخل شهر کابل شود. اما مسافرین آبرین بگونه آزاد، اما در یک تدابیر ویژه امنیتی این را میتونن که داخل شهر کابل بیرون شوند. پر ورځو که د امنیتي مامورینو لخوا پر خبریالانو هم محدودیتونه لګیدلی دي. یکی از موضوعاتی که ما نگران هستیم این است که دشمنان هم از بعضی فرصت ها میتونن استفاده بکنن به بهانه ای که یا خبرنگار هستن یا بر ترتیب. کوشش ما این است که در تنظیم پوشش خبری مسائل امنیتی رسانه ها با ما هماهنگ کنند، اطلاع داشته باشیم، انشاءالله این مشکل نخواهد بود. راپورونه وایي چې د سالنګ لار د څو ساعتونو لپاره تړلې وه. د فوایدامې وزارت وایي دا لار د امنیتي ځواکونو لخوا پرته له دې چې خبر ورکړي تړل شوې وه. له آزادو رسنیو څخه د ملاتړ ادارې نه ځینې رسنۍ او خبریالان د ملي ګټو پر خلاف دریز نیولو باندې تورن کړل. د بنسټ که څه هم د دغو رسنیو او خبریالانو په باب ډیر څه ونه ویل، خو زیاته یې کړه چې خبریالان او رسنۍ باید د پیښو پر وړاندې د بې طرفۍ اصل رعایت کړي. نه پر حکومت هم غږ وکړ چې معلوماتو ته د لاسرسۍ طرحه ژر ملي شورا ته ولیږي څو په قانون بدله او پر معلوماتو باندې د لاسرسۍ په برخه کې د خبریالانو ستونزې کمیشی. نور جزئیات در اسلام حجاب پر ریپورت کې. آزاد رسنۍ او څخه د ملاتړ اداره یا نای د ځینو مهمو پیښو په وړاندې ځینې رسنۍ او خبریالان په منفي دریځ نیولو تورنوي. نای وایي هیڅ رسنۍ او خبریال حق نه لري چې د سترو تحولاتو او حقایقو پر وړاندې منفي دریځ ونیسي او یا طرف واقع شي. دا بنسټ که څه هم په دې اړه ډیر جزئیات نه ورکوي، خو وایي دا راز کړنه د خبریالۍ له منل شویو اصولو څخه څرګنده سرغړونه ده چې د ستونزو د زیاتېدو لامل ګرځي. نای وایي ټول خبریالان او رسنۍ باید د خپل واد ملي ګټو ته لومړیتوب ورکړي او په دې حساسو شیبو کې د پردیو د لاس علن نشي. کار ما اصل رعایت بی‌طرفی است و داشتن توازن لازم در ارائه خبرها و گزارش ها. همچنان رسانه ها نباید ابزار به دست گروه های سیاسی و یا هم سیاست های کشورهای منطقه شوند. توحیدی له حکومت او غوښتل چې پر معلوماتو د لاسرسي طرحه چې وزیرانو شورا پاس کړي ژر ملي شورا ته واستوي. سوده خبریالانو پر وړاندې شته ستونزې راکمي او هغوی وکړی شي چې د راتلونکو ټاکنو بهیر په ښه توګه تر پوښښ لاندې راولي. انتخابات نزدیک است و ما داشتن چنین قانون را نیاز اساسی و مبرم شهروندان افغانستان و خبرنگاران میدانیم. تقاضا داریم که هرچه زودتر این مسوده جهت تصویب به شورای ملی افغانستان فرستاده شود و شورای ملی قبل از رخصتی های زمستانی این قانون را تصویب کنند.
د افغانستان له آزادو رسنیو څخه د ملاتړ د اداري رئیس وایي د 2012 کال په پرتله په روان میلادي کال کې د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي او زور زیاتی پیښې زیاتې شوې، خو نوموړي په دې اړه کره شمېره ورنکړه او وی ویل ژر به دوی په دې باب یو تفصیلي راپورټ خپور کړي. او دا هم بحرانی خبرونه. دا لبنان پا پلازمین بیروت دا ایران سفارت نگدی دو چودنی شل کسا وجل او گرش می نوریه تپین کردی. دا ندیوالو رسانیو پری پیتونو پا حوالا لمده چودنی یو زنمرگی موتر باموچی پترس که دا ایران سفارت بدنی تا درانه زیانونه با اختل آور پسی به هم دیسی مکی دو همه درانه چودنه را میسته شوا. دا ایران دولتی تلویزون پی خمانلی اویلی دی چه پدغو چودنو که دا ایران سفارت یو لور پری چاروگی هم وشش شویدی. راپورونه وایي د لبنان په پلازمینه بیروت کې د ایران له سفارت سره نږدې دو چاودنو لږ تر لږه شل کسه وژلي او زیات نور ټپیان کړي دي. د ایران خبری آژانسونه وایي په دغو بریدونو کې په لبنان کې د ایران کلتوري اتشا ابراهیم انصاری هم وژل شوی دی. د لبنان امنیتي چارواکو هم دا منلی چې د چاودنو د ایران سفارت درانه مالی او ځاني زیانونه اړولي دي. دوی وایي په دغه پیښه کې شاوخوا 22 کسان وژل شوي او لسګونه نور ټپیان شوي دي. بلخوا یو شمېر نړیوالو رسنیو د ازبولا تلویزیون المنار د سرچینو له قوله ویلي چې لومړۍ چاودنه ځانمرګي برید و چې په ترڅ کې د ایران سفارت لویه دروازه الوزول شوې او درې پوړیزې ودانۍ ته درانه زیانونه اوښتي دي. او دویمه چاودنه په یو موټر کې د ځای پر ځای شوو چاودیدونکو توکو د چاودنو له امله رامنځته شوې چې په سیمه کې درانه زیانونه رامنځته کړي دي. که څه هم د دغو بریدونو مسؤلیت تر اوسه کومې ډلې په غاړه نه دی اخیستی، خو ویل کېږي لامل یې د بشر الاسد له رژیم څخه د ایران ملاتړ دی. راپورونه زیاتوي دغه بریدونه د ایران سفارت ته نږدې په داسې حال کې ترسره شوي چې دا سفارت او نږدې سیمې په لبنان کې د ازبولا د ډلې مضبوط مرکز بلل کېږي. بلخوا ویل کېږي چې د سوریې جګړو په دې وروستیو کې لبنان کې فرقوي تاوتریخوالی رامنځته کړی دی. د اګست په 15مه د بیروت په سویل کې یوې چاودنې 14 کسه ووژل او لامل یې د سوریې په جګړه کې د لبنان ښکېلتیا وښودل شوه. سردینیا په نوم ټاپو کې زورور طوفان او راتلو سیلابونو درانه زیانونه اړولی دي. د دغه هیواد چارواکي وایي چې تر اوسه یې د نهو کسانو جسدونه موندلي او ګڼ شمېر نور لاترکه دي. چارواکي زیاتوي چې دغه زورور طوفان او سیلابونو د سردینیا ټاپو یو شمېر سیمې ځپلي او سلګونه کسان اړ شوي تر څو خپل کورونه پرېږدي. راپورټونه وایي هغه مهال چې د سیندونو اوبو دیوالونه مات کړل یو شمېر کسان لا درکه شوي، موټر اوبو وړي او پلونه نړېدلی دي. د ایټالیا د ساردینا د ټاپو چارواکي وایي تر اوسه یې د نه کسانو مړي موندلي او داسې انګېرل کېږي چې د مړو شمېر نور هم زیات سي. دوی وایي تر ټولو ډېره ځپل شوې سیمه د دغه ټاپو د شمال ختیځ ښار اولوبیا شاوخوا سیمې دي. چارواکي وایي چې تر دې دمه یې سلګونه کسان په مدیترانې ټاپو کې له خپلو کورونو ویستلي او خوندي ځایونه نوته یې لیږدولی دي. د ایټالیا حکومت د ساردینا ټاپو امنیتي چارواکو د خلکو د ژغورلو او سیلاب ځپلو ته د مرستو د رسولو په موخه د تیارسۍ امر کړی دی. د ځایي رسنیو راپورونه وایي درې کسه هغه مهال ټاپیان شول چې د سړک یو پول یې پر یو موټر پریوت. همداراز رسنۍ د یوې مور او لور د جسدونو د پیدا کولو خبر هم ورکوي چې موټر یې سیلابونو وړی دی. د قربانیانو په منځ کې یو پولیس هم شته چې یو پله د لویدلو له امله مړ شوی دی. توپان همداراز په دغه ښار کې درانه مالی زیانونه اړولی دي. سبا ته په کابل کې آسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه 8 ټیټه یوه، هرات آسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه 14 ټیټه څلور، مزار شریف آسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه 19 ټیټه څلور، جلال آباد آسمان ځای وریز دی، تودوخه لوړه درجه 20 ټیټه 19، او قندهار آسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه 19 ټیټه 15. په خبری سیدو کې خپل همکاران څخه مننه ډیر قدر مونږ دل خدا مو خلانه خبری سرویچ باندې ځای پېټور رسید. تر بیا هم په پاک الله سپارم شپه مو خیر.